د شپې د یوې بجې ته وګوره، د فرزندان توحید د جوق در جوق اجتماع ته وګوره، بیا ستاسو د جذبې او ولولې ته وګوره، بیا دا د پېښور د پیښور هغه ایریا ته وګوره چې په دې ایریا کې د اهل حق او आवाज اوچتېدل او د اکابرین دیوبند داغي نوم غستل دا به کفر ګڼلی شو، لیکن الحمدلله قربانی رنگ روړي. هغه د قربانی رنگ نن مونږ وکتو چې زمونږ د هغه مولانا قاسم نانوتوي رحمه الله، هغه شیخ الهند رحمه الله چې د مالټې او داسې د انګریزانو د نورو عقوبت خانو داغی پروائی نو ساتلے دین حق للکاری کڑو. آغا حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمہ اللہ، حضرت شیخ عزیر گل رحمہ اللہ تعالی داغی یادگار را روانو چه کل انگریزانو اغیتا دا قتل دم کم ورکڑے، انگریزانو قسم قسم انداز سرا داغی دا ٹارچر کولو کوششو نہ اکڑا، لیکن الحمدللہ آواز حق نو دری دو. آغا سلسلہ را روانوا دا دیوبند یو بچے بے یارو مددگار دا کمزہ نراغے پا کمزہ کی دیرشو گولے امپسینہ باندے او خوڑے، پا ہر طرف دا گولو باران موشو دمکیم ملاو شوے. قسم دے آغا کنزلے برداشت کری دی، لیکن الحمدللہ نن پا دمر قوت کے دے چپا علاقہ کے کمزہ اہل باطل ز چیلنج سرویلشم چپا ہر ذاکرہ پاسے دو الحمدللہ پا خلقی ورلخٹ وردن نکڑی وی. یقیناً عزیزانو، میں کبھی کبھی سوچتا ہوں انار کے درخت کے نیچے اللہ اکبر ما دا انار غونے لیدلی و پخپل استرگو باندے چه دکم ونه لاندے محمودین ناستو، استاد بھی محمود اور شاگرد بھی محمود. شاگرد 1866 میں محمود تھا، لیکن 1875 میں شیخ محمود الحسن کے نام سے پہچانا جاتا تھا، اور پھر کچھ عرصہ بعد شیخ الہند کا لقب دیا گیا. اس درخت کو دیکھتا رہا جب بے یارو مددگار دیوبند کی سرزمین پہ ایک استاد اور ایک شاگرد قاسم نانوتوی نے ایک پودا لگایا. وہ پودا اتنے وہ چشمے اتنے پورے پاکستان نہیں، پوری دنیا نہیں، میں کہتا ہوں عرب و عجم انگریزوں کے ممالک میں وہ شاخ پھیلاتا رہا، سلسلہ چلتا رہا. الحمدللہ لوگ کہتے ہیں احناف کون لوگ ہیں، لوگ کہتے ہیں دیوبندی کون ہے. میں کہتا ہوں امریکہ میں جاؤ دیوبندی پہچانا جائے گا، یورپ میں جاؤ دیوبندی پہچانا جائے گا. کبھی لندن کے بازاروں میں بھی دیوبند کا نام ذرا پکار کے دیکھنا، ایک ایک انگریز دیوبند کو پہچانے گا. اگر رشیا کے اسٹیٹوں میں جاؤ دیوبند پہچانا جائے گا. اگر محمد الرسول اللہ کے شہر مسجد نبوی میں، شہر مدینہ منورہ میں دیوبند کا نام لیا جائے گا، وہاں کے اکابر بھی سلام کریں گے انشاءاللہ. وہ ختم نبوت پہ قربانی دینے والے، اگر پوری دنیا میں تم سوچتے رہو، تاریخ کے اوراق کو الٹتے رہو، انشاءاللہ دیوبند کے بچے ملیں گے. اور غیر مقلدیت جو پوری دنیا میں واویلا کر رہی تھی، تمہاری ان گلیوں اور کوچوں میں وہ لوگ ببانگ دوہل اعلان کیا کرتے تھے کہ آؤ کوئی ہے دیوبندی. الحمدللہ اہل دیوبند نے ایک بچہ بھیجا، اس ایک بچے نے، اللہ کی قسم میں تصنع نہیں کر رہا، اللہ کی قسم دیوبند کے اس ایک بچے نے دیوبند کا کردار ادا کر دیا. نن خدا سے حالات تھی، قسم دے وقت دا سے ہو مفتی صاحب چدل تراغے تصنع نکوم، چاپلوسی ماپلوسی نکوم، لیکن حقائق پٹول را تک کتمان حق کاری او کتمان حق باندے زما پروردگار قرآن کے ڈیر آیاتون نازل کری دی.
دا غي د یاري نه زدا خبره کوم چې کتمان حق را نه ونشي قسم دې چې په کومو غلو کې با چا د دیوبندیت نوم نشو اغسته نن الحمدلله دا غ خلکو مرکزونو کې مکه د خلینا لغون دې به پرتغاخ خبره هوا تا نو مفتی صاحب نه دا د مفتی صاحب شاګردان کتابونه پترخ کې نیولي ال تر رسیدلی او چې واپس راځي نو دا غ عوام ورته سیریه چولی وای سبحان الله ما دارالعلوم دیوبند کې هغه ځای لیدلی او کوم ځای چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نشان کړو قاسم نانوتوي په هغې بنیادونه ایښي اهل بدعت و معتزلونا یو سړی را پاسې دو ماته وی تاسو خو د دې قایل یی وی تاسو خو وایي چې المهند کې زمونږ عقیده لیکلې ده او ستاسو عقیده دا ده چې امام الانبیا له مرګ راغلی مرګ نه بعد په برزخ کې ژوند میلاو بیا تاسو دې څنګه قایل یی ستاسو شیوخ څنګه اعلان کوي چې دارالعلوم دیوبند کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قاسم نانوتوي له خوب کې راغی قاسم نانوتوي ته امام الانبیا نشانات لګول سحر چې قاسم نانوتوي پاسې دو هغه نشانات بعینه هغه ځای کې موجودو بیا پاغي باندې د دیوبند بنیادونه کې خودل پاغي باندې بیا دیوالونه اوچت شو نو آیا محمد رسول الله آیا هغه برزخی ژوند قایل کې د دنیایي ژوند قایل مونږ ورته وایي ای بی وقوفه تا دا ندی اوریدلی چې نبی چاته په خوب کې راغی نو د نبی په شکل کې شیطان چرم په خوب کې معاذ الله چاته نشی راتله او چې کله نبی قاسم نانوتوي ته په خوب کې راغی قاسم نانوتوي ته د رب کریم پیغمبر وی زدر ته بنیادونو نخې لګوم په دې بنیادونه کې دا بیا به دا خوريږي دا چشمه به کائنات کې خوريږي زما الله ولیدل زما الله په خوب کې محمد رسول الله راوستو قاسم نانوتوي ته راوستو او زما الله ارشاد فرمایي قرآن کې ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى زما پیغمبر ځان نه خبر نه کوي بلکہ آگے کوي جو عرش بری سے وحی آیا کرتی ہے میرا پیغمبر وہ بولتا ہے جو عرش بری سے وحی آیا کرتی ہے میرا پیغمبر وہ کرتا ہے عرش بری سے جو وحی بن کے آتا ہے میرے پیغمبر نے خواب میں قاسم نانوتوی کو لکیریں کھینچی نشانات لگائے رب کریم نے جب یہ ارشاد فرمایا ما ينطق عن الهوى جب میرے پیغمبر کی زبان سے نکلی ہوئی بات کو میرا رب اس پہ تصدیق کی مہر لگاتا ہے تو میرے رب نے فرشتہ بھیجا ہوگا محمد الرسول اللہ کے نشان پہ نشان لگا کر قاسم نانوتوی کو دکھایا ہوگا او زه خو دا مفتی صاحب د وخت ولی منم تاسو وایي ولې ټولو کوي تپوس وایي ولې جنګ کې را سره زه د وخت ولی ولې منم دوی د فلان کې بریتونه مکروه دي هغه ټول مکروه که ور سره بریتو ته مکروه وي هغه ټول مکروه که زه حیران شوم ما وی دا خو د وخت ولی دی یاره ته پکار ده داسې ناکاره خیرولي داسې ناکاره خیرولي چې اوس هغه دوه کسان چې کم به د پسې لګېدلي هغه دوه کسان اوس یو ته وی تو دله تو بغیرت تو خبیث ما ته د هزاروي صاحب واقعه را یاده شي پاکستان کی نیشنل